رجمه پشپا مړو پسې څوک ډوډۍ وباسي څوک وریجی پخی څوک بل خیرات کوي د شپا د خیراتونو د پاره خاص کول ناروا د جمعې ورځ د مسلمانانو د پاره د اختر ورځ ده ځکه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم امت خپل منع کړی دی چې د جمعې په ورځ به روژه نه نیسي ځکه د اختر په ورځ روژه نیول نارواوی د جمعې په ورځ به روژه نه نیسي د جمعې په شپه باندې زمونږ د مسلمانانو رواجونه دي په هر وطن هر علاقه او هر قوم کې خپل خپل رواجونه دي نو بعضې خلک په دې شپه خامخا مړو پسې خیرات صدقه ورکوي دو خبرې دي صدقه خیرات مړي پسې جایز دی خدا غي د پاره شپه تعینول او خاص کول د دې ثبوت په اسلام کې نشتا مړو پسې به موږ صدقیم کو خیراتونه بم کو چې هر شپه برابرو کلم وزګارو کلم زمنګ وسر سید صدقه وکاو او د خیرات د پاره د جمعې شپه خاص کول د ناروا بلکې ګنا د اجر په نه ملاویږي د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هم مړی شوی وفاتون هم شوی د صحابه کرامو مړی وفاتون هم شوی خو اغوی د جمعې شپه د مړو د خیراتونو د پاره نه خاص کوله زمونږ د مسلمانانو عقیدې د قرآن او د حدیث نه اوریدلې وي نو بعضی مولیانو ورته ویلو چې د جمعې په شپه ارواح د مړو روحونه راځي نو خامخا صدقه ورکوي روحونه چې یو ځلې د دنیا نه لاړ شي او د انسان نه وځي تر قیامت پورې بیرته دنیا ته نه راځي الله فیصله کړې ده وحرام علی قریه اهلکناها انهم لا يرجعون دا خبر فرض دا فرض چې څوک مړ شي مړی دنیا ته بیرته نه راځي نه پیغمبران نه شهیدان او نه عام انسانان د جمعې په شپه مړو پسې څوک ډوډۍ وباسي څوک وریجی پخی څوک بل خیرات کوي د شپه د خیراتونو د پاره خاص کول ناروا ده دلیل نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم فرمای لا تختص لیلۃ الجمعۃ بقیام من بین اللیالی ولا تختص یوم الجمعۃ بصیام من بین الایام د دو خبرو نه امت منع کا چې امت د جمعې شپه د تهجد د پاره باندې خاص کوي چې رب یې ګاله د جمعې شپه ده او تهجد به وکم که هر شپه تهجد نه کوي او صرف د جمعې شپه چې بختوره ده مبارک شپه ده او صرف د جمعې په شپه تهجد کوي د الله نبی صلی الله علیه و آله و سلم من منع کړیو چې د جمعې شپه قیام ته مخاص کوي ډیر ورونه زمنګ استادو تبلیغ والا ورونه شب جمعې ته مرکز ته د دې د پارزي وای زما د جمعې بختوره شپه ده چې تهجد بیگاله وکم اسی کزی
مرکز ته د بیان او ریدلو د پاره بالکل جایز د تللې شي. خو کده دې نیت دې دا وی چې تهجد لزم قیام به وکم من ته راغلی دا دویم منی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دو جمعی ورز دو روجی دو پارا دو ورز پو منس کے مخاص کوئی چھ بل ورز انسان روجنی نیسی او صرف دو جمعی ورز روجنی ولی وی رسول اللہ علیہ السلام تی منع کردی دا دا ورز دیر مبارک دا عظیم دا بختور ورز دا پا طول ورزو کی دا ورزو سردار دا اللہ تخوخ ورز دا خدا ورز دا اختر دا نزک رسول اللہ علیہ السلام منگ منا کریو چی روجہ با پکی ننی سی دا اختر پا ورز شیطانان روجہ کی گی تاس روجہ منی سی ندو جمیش پا عبادت تا مخاص کوا مانا دا دا چی ہرش پا عبادت کوا نو دو جمعی پشپا با هم عبادت وکی مخ کی بازی مولیانو با دو جمعی پشپا با جمعات کی تبارک اللذی سورت سورت ملک لستا مولا لڈسپیکر تا بناستو سورت بے اولستو مقتدیانو با واوری دا او هرچا دا وس مطابق دا خپل کور نخیرات او صدقہ براوری وا دا دی خبری دا تبارک اللذی دلستلو دا جمعی پشپا پا اسلام او پا دی پاک دین کی ہی ثبوت ندی راغلے بلکہ دا دی الٹا تبارک اللذی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہرش پا دا ادکی دلو نمخ کی لستلی دا یوازی دا جمعی پشپا بے نلستلا تر اغیب نو دکی دا چھ سورت ملک او سورت سجدہ بے ولستلا بیا بدا اللہ رسول علیہ السلام ودشا منگو تاسول پکار دی چھ ہرش پا سورت ملک یا تبارک اللذی اوائیو او امدغشان تی سورت سجدہ اوائیو او کچوکی نوائی او صرف دا جمعی پش پہ وائی نو ناروا کئی گناہ کئی دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنت او طریقہ بدلی.